پیښور پښتون ولس ته سلامونه کوو له همپالنې مو نړۍ مننه کوو ستا پر وجود د لګېدلې هر پر هر نه لوګیا له 400 سوات مردان او له خیبر نه لوګې زړونه یې وران شه چې کابل څوک پیښور ورانوي چې څوک دا ستا او یا څوک زما د زړګي سر ورانوي خو پاکستاني سیاستمدار دې نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله دې موږ د نور کنځل نه کوي پاکستاني سیاستمدار دې نور غوبل نه کوي فضل الرحمن په خوله دې موږ ته نور کنځل نه کوي فضل الرحمن موږ ته راشن او مواد نه راکوي موږ ته د دې نوره فتوا د جهاد نه راکوي فضل الرحمن د اول خپل ګریوان ته سر ښکته کړي پر پرونه کړي حکومت د لږ نظر ښکته کړي فحشا ګډا سود او شراب یې ولې نه بندول د شریعت خلاف اسباب یې ولې نه بندول زه خطبه یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي خطبه یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی خطبه یې مړي په یوه ورځ کې پړسوب کړی وي چا چې د بل د بیرغ سیوري لاندې خوب کړی وي نه په عرب نه په عجم کې بل ممنون پاتې دی د پیغمبر اصلي وارث اوس یو پښتون پاتې دی زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملتي ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترور د داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت زه د خاموش اکثریت غیرتي ژبه یم د ابراهیم علیه السلام ملتي ژبه یم زه په پښتو پښتون پالنه باندې سر ورکوم د ابراهیم ملت پالنه باندې سر ورکوم زه د طالوت او د جالوت نه زمانه اخلم ترور د داود علیه السلام نه سرچینه اخلم ارزښت لري هغه ډارنو او کافر خلکو ته ژوند هیڅ ارزښت نه لري ما او زما په څېر خلکو ته ډېر نه منونکي د تور له څلې وغورځول بلا مغرور د غرور له څلې وغورځول هم سکندر او افلاطون او سقراط وژني زه یې پې مړ کړم اوس زما د سر جلات وژني ته زموږ ستونزې حل کوی شي د شنه چت باداره ای د دې ټولو بادشاهانو نه اوچت باداره هم بهانه کوم هم خپله بهانه سړوم ستا په نامه ستا په سلویې خپله سینه سړوم د ژوند او ځواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي ټولواک خپلواک مالکه خوله مو درته نه جوړېږي ابر قدرت مو دومره لوی دی چې سرحد نه لري پر موږ یې دومره رحم کړی دی چې حد نه لري ته یې لري او دې فقیر ته دې خزیات واچوه د دواړو لپو په کچکول کې مو خیرات واچوه جنت فقط د لالچ او د هوس کور دی هورې غلمان شراب کباب او د هیرس کور دی موږ خو مالکه فقط تا او ستا رضا غواړو له تندرونو عذابونو دې پناه غواړو ستا پر رضا باندې موږ تویې کړې شیرینې وینې دا وینې بدن ستا په لار کې وینې پر موږ رحم وکړه نور مو امتحان مه اخله پر موږ رحم وکړه نور مو امتحان مه اخله د بغاوت او سرکشۍ رانه تاوان مه اخله توبه به نه وي خو له موږ نه یې په توبه ومنه دا سرټیټی مو رانه ربه په سجده ومنه د عثماني امپراتورۍ دبه او دوران راکه په حنیفي فقه ودان افغانستان راکه